ولس دا وطن دا ولس دا وطن او دا ولس دا وطن او دا ولس دلبر زما جانان زما دلبر زما جانان زما زد کام زلمی یم او د دوی خدمت ایمان زما زد کام زلمی یم او د دوی خدمت ایمان زما دا وطن او دا ولس دا وطن او دا ولس دلبر زما جانان زما دلبر زما جانان زما د کام زلمی یم د کام وټی یم لاسونه یم زه د کام په سترګو کې رڼا یم نظرونه یم زه د کام شروع کوم په نامه د خدای چې په خپل کې ډېر زیات مهربانه دی. شاعر وایي زر ده چې دا خاوره د سرو ګلونو فصل وکړي، زر ده چې دا خاوره د سرو ګلونو فصل وکړي، خو په نارو نه کېږي، کار غواړي نو کار غواړي. ډېره مننه کوم د ارګنایزینګ کمیټۍ چې موږ له عزت راکړو، د عزت یې راوبللو. ډېر ښه ګیم وشو، سنسني خیز ګیم و، نو تماشګیرو کې ډېره مزه واخیسته. او دا کم بیټسمین چې دی عدنان نومېږي، عدنان لا زه په دې اخري اور باندې د 1000 روپو انعام اعلان کوم. هغه ډېر ښه ګیم وکړو. باقي لحاظ وویل چې یاره دوی تاسو سره ډېره مینه لري، نو وایي چې د یو زړګي نه بل ته لارې چې زما خوښې ستا به ولې بدې شمه. وایي د یو زړګي نه بل ته لار وي، او وایي چې زما خوښې ستا به ولې بدې شمه. که یو مسله می جګړه می او هلته زما ضرورت انشاءالله زه به هلته ځان رسومه. په کار خو دا وه چې تحصیل لازم یو ځای ته لاړ شي او د هغوی دپاره اعلانات وکړي، خو د بده مرغه موږ داسې پاکستان کې پاس شو چې هغه د مخکې نه قرضدار و، تنخواګانې ورسره نشته دی. دغه تاسو احتجاجونه یې نه اوسه پورې موږ ته پاڼ نه دی میلاو. د هغې خلاف زموږ په 24 نومبر باندې په پېښور کې درنم ده. نو کوم ځوانان چې په دې کې موږ سره حصه والي، ځکه چې موږ ستاسو دپاره جنګ کوو، موږ وایو چې یاره موږ له کار راشي او د دې علاقې به ډېره پسماندګي په دې تېره شوې ده او داسې خلک پې تېر شوي دي لکه څنګه چې په سیاست په کرکټ باندې د غټو خلکو راج دی او غریب سړی هلته نشي تللی، دغه شان په سیاست باندې د غټو خلکو لاس دی. نو هغه دا لاندې خلکو ته دا اختیارات نه ورکول غواړي. نو انشاءالله موږ به کوشش کوو چې یاره تاسو له د زیات نه زیات کار وکړو، څومره هم چې زموږ په وس کې. زه هغې به زه نیمه شپه هم تابعدار یم او ما ته د سفارش ضرورت نشته دی. انشاءالله هغه وخت لاړی چې تاسو به یو مشر ځان سره بوتو د سفارش دپاره او MP او ناظم او مینیسه به میلاوېده. ما لکه دا ماشوم هم راشي چې یاره زه د اریچن یم، زه د مندڼي یم، زه د سوختې یم، د قجیر کلي یم، نو انشاءالله بیا به ترې زه تپوس نه کوم. او د کرکټ سره سره موږ له پکار دی چې په علاقایي سیاست هم نظر وساتو، ځکه چې راتلونکی وخت د دې ځوانانو دی، د دې تعلیم یافته ځوانانو دی. او څو پورې چې دا تعلیم یافته ځوانانو ته نه یووالی شوي، نوي نسل ته نه یووالی شوي، مشرانو موږ له ګټې کړي دي، خو دا منډه ترړه چې دی دا ځوانان والی شي، نو ځوانان به په دې کې ډېره برخه اخلي. انشاءالله ما خو شرطونه هم راوړي دي، که د چا په کار وم چې کومو کلاړیانو، نو ما سره ما خو زه د بل ځای نه رالم، ما زه به شرطونه هم ځان سره راوړم. نو که د چا په کار و د هغوی کپتان بیا موږ سره رابطه کولی شي، نو ټول ټیم له به انشاءالله د هغوی شرطونه ما ورله د خپله طرفه اساس کړي دي، سرکاري نه دي. انشاءالله هر ټیم ته به موږ هغوی شرطونه ورکوو او باقي یو ځلې بیا
د ارګنایزینګ کمیټۍ ستاسو د ټولو ځوانانو ډېره زیاته شکریا ادا کوم او په دې څو شعرو باندې اجازت والمه وی څه وشو د ګل پکې د ښار جامې اغوستې دي دلته خو سپرلي هم د انګار جامې اغوستې دي او دا چې کوت په کوت او چورلي چورلي دي منګه مسافرو تل په لار جامې اغوستې دي او ځان پسې پنسي راکاږي خپو ته یې لمن رسي دې غریب بچي د غریب لار جامې اغوستې دي او بیا لکه ترندې اوسئ تښتې د دهقان لونه بیا زموږ د کلي خاندان